السلام عليكم، دوستان خير و ابسترگا باسترگارال و داریم دبارا یه ولی سما نشتا و دو هدر بیسته و دو های موش ده گرد بورد روش گرد شروره ده کم ده تو هسی بینه ده پلا بولده دارم شروع ده بولده دارم ده ده پخیی و ده پلا تکتر شروع ده چه ده تکتر اور گیر آوالی ایده ده پاره چه کم ده ده موش ده گرد بورد برچ ده و بس برچ که چه کم ده تو هسی هم مینه و دو چه کم ده ده موش ده خیلی روش بار شروع ده الحمدلله و ده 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 دیدی په کې نو راځو لکه دا موږ دې کلی برج دې په دې باندې دا ډوډۍ مور یا خپل هم جوړه کوم کوي نو بس روان دي په بل کې کوم نه راځو دا روان بس دا هم دا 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 څنګه دې موږ برج ټول شروع دې او دا ټریکټر هم دې چې دا ټریکټر پکې چلی اور اورگی دے پر شگا پاس دی دا بار گین بدا چل دی نو را مطلع اگا چ کوم دے روڈ گو دو پز ذکر اسم دوستانو جے دو اے ما دے کری ولے کول ہتے چا خپل لوٹ تر کو دی جے ملے چ بے پدے کے باج ٹائم کے دا خبر شروع شی مست جے پدے کے کور صحیح نہ رکھو چ کوم دے کے کور گندا وی خراب وی نو تو سے پبل کولا واس کا ول شبل چ دو مجا دے پورا گورنمنٹ نہ الاؤٹ روڈ دے وہ الاؤٹ روڈ کے دو چکم دے دو شروع دے مجھ برج دے کوٹ لکھو پھول چکم آغاز دے دینا ٹریکٹر پہ کیوں شروع دے دینا وہ کمک کے دے توستا نور ویگل دیر کام ہے چکم دے مجھا شروع دے دینا دا ٹریکٹر روڑی او دا شکے دے لان دے نا اے دے لیول بہت ملا کوشش دا دے چکا پہ برابر کو تو چڑھوئی تو مجھے خاتمہ کی بولڈیزر ہم روان دے بولڈیزر پمکھ کے حرکات کی اور دا چکم دے دا چڑھائی مڑی ختم ہونا رہتا نا وہ دے تذر روزانہ ذکر اور کودے ہم سے ہر وہی کلی دا حق جڑی جی شاید اخبل لوٹ تھا پوس ہم کی آگے پس کوشی لگا تھا کور سے کم پالٹی کہیں نہ آگے تھا مجھ بالکل بتا دو چاہ دے پی ٹی آئی حکومت تھے پائے کہ دا کور شروع دے نہ اور تین شوئل چاہے بل حکومت ہے پی ٹی آئی دے وہ دے پی ٹی آئی حکومت بعض ٹائم کے کورونا ہم لیٹ کی بعض ٹائم کے پٹیم سی وجوہات دغه دي چې مسئلے مسائل زیات دي د بولډیزر چې کوم دی راو پوس کیږي زه پسې ورسته ورو ورو گردش کوم دا چې کوم ټانکی دی تو وباجی او بل چې کوم دی دغه لاندې تاسو ته نظر ته راسي دا پپونه دي موږ د ګیس چې موږ ام ان ام پی ایس ته دا خوښ کوو چې په دې د فورا نظر شانی وشي او دا د روډ دی پخېدنې نه مخکې وراچي د ګیس پپونه چې مخامخ تاسې وینې دا موږ ډاکټر عمران خاټک ته دا خوښ کوو میا خلیق الرحمان ته دا خوښ کوو چې دا د موږ ته بال شي ویل چې اوس وفاق او صوبې حکومت د دې دی لوس کې دا خبره بال کېدل شي ځکه بال کېدل شي چې دا موږ کړي ته کوټلی کلان او سری خانې ته دا ګیس فراہم شی دے سلنڈر ہونا مو زون خلوش شی زکہ چھے دو پیپونا چھے گورے دے مار ونے کے خورا وارے دی نو دا گزارش پو مجھا میں نے ایم پی ایس ابتدا کم چھے دے مانے مجھتا فوراں کار شروع کی او دا درے و کالو کلو مسالہ حل شی لکہ دے گیس پا کم انا سورا آگا چھے او بلا ایٹو ویل خبر دا ایٹو ویل دے مجھتا سپرمان نشتا تقریباً جواد بنیم کال وشو لپتا دے نو آگے مانے دے کار ہوں کی دادا تا مجھ دکا خواست کوئی ہے میں نے ایم پی ایس ایف چتا سے دیا لکے نا جیت وڑے دے پوشی پی کے پین سیٹ او چھے بیس آگا چھے وا نو پدے الیکشن سے انو پدے کمیابی چھے سی لکڑے انو اے پین سیٹ نمی خلی کا او دے چھے بیس نا ڈاکٹر عمران خاٹک دا وہ جیت کرے ہو نو دے دو دواد وزلہ منتخب شو
نو د دوو ځلو په نسبت د نه موږ دا کور غواړو چې دا کوم کور دلته کیږي او شروع دی. نو د دې دپاره د نه موږ دا مطالبه کوو چې موږ ته خو دا درې سیزونه او بکه دا خبره د بجلی پاتې شوه. نو بجلی چې کوم سیستم دی چا پسې 12000 بیل لاسي او چا پسې هغه تلاوت دی د یادو تلاوت دی. نو هغې پوښتنه ته نه کوو او مطالبه کوو چې موږ ته د دام به حل شي او بل چې کوم دی دا روډ هم شروع دی او استاد بولډیزر روان کړی دی او خپل گردش ورسه کوي چې کوم دی موږ پاس هغه دی خپله دوستانو دلته دا چړوي ده چې دا موږ ورتهیم چې خاتمه کوي او دلته نه ډېر ګاډي وتښتېدې لکه روډر چې کوم دی هاته نه ټولو ځوان ونې نیو لکه کټویا والا بس بڑے چیکن نے پروگرام شروع دے ادا دے مجھا ایک اور لکھور بجاتے خود روڈ دے جی آ کم مشتا دل ترا ہوا تو کوئی ہم خیر ایسا اور آؤ ہوا تو کوئی کم ابے یہ دیکھواڑ اور داؤ پدے کے ڈیر کور مکی نو چې چا خیراتی کویا والیم دی کې یو څه وخت کې پیپ اغوم. نه پیپ مقصد دغه دی چې دی پکې خپل هغه ماشین ولګوم او زما پسې بولډیزر هم روان دی. بولډیزر به پکې نور هم کار کوي لکه دې مانې به هغه کوي بیا په ګټه اچي دا په ګټو مانې دې هغه کوي هغې سره به بعد دی کار نور مزید شه. بس دا چې کوم دی کار شروع دی ماشاءالله پیپ ورته هم راغلی دی او دا د موږ کویا او ایکوډلی خور چې کوم دلته ګاډي به ګرم را ګرم شي او دا ورته جنریټر بندوباسې کړه. بس دا کویا چې کوم دی تقریبا درې ګزه کویا دی خو ماشاءالله اوبه پکې داسې ده لکه د سیلاب دی پکې او سیلاب چې شروع شي نو بیا نه وداریم او بس دا ترایي هم شروع ده نو دا جنریټر هم دی ما چې کوم مینوال وي دا د موږ د کاټلي فور روډ در ته ځنم چاپکام دی ته ځکه راکودنم چې نوکسه کار نه منو ویلې چې د ګورنمنټ نه ورته پیسې ملاوي نو موږ به دې سه تاون ساتو دی بیا موږ خبره نه غورځي. دا د موږ د کاټلي فور هر یو کس ته دا گزارش کوم چې د سړک ته راکوزیږي دې خپله ماینام کوي بعضې ټایم کې زه نام نو تاسې ته پکار دي چې دا داسې مانې حق ده او دینې او کویا را ووتو او دا کویا چې کوم دی دا را ووتو. بس کوی نه وځې ته دا شانتیا شو چې ټي کویا را ووتو اخ که زه یو که نه وو چې په کوم ځای درته پرون زه ولاړم چې دغه ځای دی منې موږ ته هم نه یاده شوي چې کوم ځای کې درته وایي خو انجینیر صاحب شاه خپل محنت کوي. انجینیر صاحب کار خو ماشاءالله شروع دی کار شروع دی انشاءالله نن به خیر ماښام ته روډا راځي ګاډو والا د دغه خاص کوم چې را مې ربانی وکړي لکه ونې تاسو به سره کوپریشن کوي د تاسو کوپریشن نه لوام نه سره شو کولای اے کلی ګاډي چې کوم دی لږه الیار چې چا ضرورت پورا نه وي سامان نو پورا کې درسا چې دا وا کوم ضرورت سامان مو یا پورا کې نو به چې روډ په خیر نه پایې کې بلش دا ان شاء الله تکلیف راسي و افتیر از نه کوشش کوو چې نیکسټ افتی کې دا مو کلیر کو کوشش مو ډیر شروع کړی دا ګاډي مو سیوا کړی دي دغه په کدن څو نه راځي نه یې برابرې موږ خو نن خپل هغه ویل کړه وځي چې راشي او یو ګوډي دوکي مسالې وي نو هغه مو شوم ته مونږ لري ان شاء الله چې سبا ته ان شاء الله بیا نور وځي. او بل دغه انجینیر صاحب دا کوشش وکړه چې د مخکې زیاده تشم چې دغه سیس په کلش خاتم شي نو دا به ډیر شو شي لکه زیاده تشم دا اخیری هغه در کوم ویژل در کوم نه بزید به دینه بعد موږ نور راځو. اسلام علیکم پیرا خی بس وبا چا خو موږ ته ګوره ګوره په موږ روانه ولې باران نه مخکې باران نه کې اته انجینیر صاحب او دا چې کوم دی بعضې ټایم کې مرګرې چې د روډ تفوس نه کیږي د روډ بالکل کیږي دی سه په تاسو خپل تاون ساتې او موږ به دی سه خپل ساتو نو یی چې دی ولاس نه ټاک نه کیږي دواړه لاسه چې میلاو کې انجینیر صاحب دغه چړوی دی لیدلی د مخامه داس کلیپ ته وګوره کی دا کم از کم چې کوم دی که نه کوشش وکړه
چې هغه در سره کېږي که نه دوځې نه دی دوځې دلته پورې دی را برابر کړه ورته مقصد باندې پوه شوې دلته پورې دا برابر کړه چې دی نه دی چړی هغه ووځي نه نه لکه یالته نه بدی به ښه سور کې روان شي ګوړه چې کوم دی که نه میدان ورته کولاو دی دا هغه مخامخ بټ نه را تیر نه شي دغلته نه دې ته میدان به کلیر دی نو دی په دې به کلیر دلته پورې به دی ښه منډه نیسي اوچت په دی خیژي او بس دا هغه درته گزارش درته زه کوم او بل د کلي والا ته دا احتجاج کوو چې کوم هېواک ضرورات سامان موي آیا وال نه پورا کې گوڑ والا تھا نو بے درے سالور دے تقریب تے دا تیر کے درسے جو روڈ مولش بال شی انشاءاللہ تعالی تو اسے روڈ دے چانے دے پدے خپل گوڑ چیل پیل کرے کو دے سب تو اسے کو اپریٹ کرے زکہ چھ اے ول اس نہ ٹاک نہ وجی ہڈیرا میں نہ انجینئر صاحب تے تو نہ مجدم نہ ٹیم اخس تو او تو مشترک او بس دا بولڈیزر ہم شروع دے او بس سلام او لر بر پشتون خوشحال سوتے وہ دونوں تاریخ دیتا بے آگاہ کم ریپیٹ کم چھ 12/11/2020 تھے اور بس دا پر کے بلڈیزر شروع دیا مارتا مطالبہ اے دل تا نونی سے تر دل تا پورے ہو کا چھ دو روڈ در سلش موچت چھنو دے گوڑی زور بو برابار ورتا سیمپل چھ وہ انشاءاللہ تعالی بس دیرہ میرا بانی چھ چھ تلر بر پشتانہ خوشوال آباد ہو سے اور بس نور دیتا سنشن میلا وسلام